السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو امید دی چې تاسو به روغ جوړ یې. نن د په دې ویډیو کې داسې طریقه ښیم چې تاسو په خپل لیپټاپ کې څنګه پلی سټور چې دی هغه انسټال کولی شئ او د پلی سټور چې کوم اپلیکیشن یا ګیمونه چې دي هغه څنګه په خپل لیپټاپ کې چلولی شئ. مثلا تاسو فری فایر کوئ یا پبجي کوئ په خپل لیپټاپ کې، نو څنګه به یې کوئ او څنګه به یې انسټالوئ خپل لیپټاپ کې د انډرایډ اپلیکیشن یې. نو طریقه درته ښیم، ویډیو خامخا وګورئ، ملګرو سره خامخا شریکه کړئ. سمپلی یو براوزر به اوپن کړئ، هغې کې به سرچ کړئ بلو سټاک. بلو سټاک چې تاسو سرچ کو دارنګه ویب سایټ به تاسو سره واخلي، په دې به کلیک واخلئ. نو هغې دا بلو سټاک چې دی دا به خپل کمپیوټر کې به څه کوئ، انسټال به کوئ. چې انسټال کوو موږ سمپلی موږ انسټال کړی دی، تاسو ته یې اوپن کومه. سمپلی دا موږ سره اوپن شو، دغه شانې انټرفیس به تاسو سره واخلي. اوس مثلا دغې اوس ګوره موږ به راولیکو چې پبجي موبایل، پبجي لایټ دواړه راځي تاسو له، ټیک ده. نو دا دواړه تاسو انسټال کولی شئ او آی ډي پکې جوړه کړئ. هغې نه بعد کې تاسو څه کولی شئ، دا یوز کولی شئ. نو موږ دا چونکې نه دی انسټال کړی، دا ډېر زیات لارج فایل دی. اوس مثلا زه تاسو ته یو گیم پلی کوم چې اوس مثلا دا یو د پلی سټور چې کوم گیم دی دا زه خپل کمپیوټر کې تاسو ته پلی کوم. څنګه به پلی کوو، سمپلی دا انسټنټ پلی به ووهئ تاسو. تاسو ته کولاو شو، نو سمپلی په دې باندې پلی واخلئ، پلی به یې کوئ. دې کې تاسو نور اپلیکیشن چې دی هغه هم ډاونلوډ کولی شئ. نو سمپلی موږ پکې دا یو گیم چې دی دا پلی کوو، تاسو ته ښیو چې څنګه دا کار کوي. نو سمپلی موږ دا گیم چې دی تاسو ته پلی کوو. سمپلی اوس دا پلی شو، موږ دغه په خپل کیبورډ کولی شو او دغه شی تاسو پبجي انسټالولی شئ، موبایل لایټ او نور گیمونه چې دي هغه په خپل موبایل کې انسټال کولی شئ. نو سمپلی د دې لینک چې دی د دې اپلیکیشن یې سافټویر لینک چې دی هغه تاسو ته زه په ډسکرپشن کې هم درکړم، د هغې نه ایزیلی تاسو دا ډاونلوډ کړی شئ. چې دا تاسو ډاونلوډ کو، په دې کې تاسو هر قسمه ګیم چې دی د انډرایډ چې کوم اپلیکیشن دي هغه تاسو یوز کولی شئ، انسټال کولی شئ په خپل لیپټاپ کې. کوم گیمونه چې دي هغه یوز کولی شئ. نو سمپلی تاسو دا دغه ځای نه دا ډاونلوډ کولی شئ. زموږ دا ویډیو Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.